درمون اوریدون کو تاسو څنګه کولای شئ چې د هر چا د فیسبوک آی ڈی ور هیک لئ کله تاسو چا د فیسبوک آی ڈی ور هیک لئ بیا به هغه نشي کولای چې د خپل د فیسبوک آی ڈی آن کړي یا هغه به ټرای کوي خو به د خپل د فیسبوک آی ڈی نشي آن کولی نو قدرمن اوریدون چې تاسو غواړئ چې د هر چا د فیسبوک آی ڈی لټول مر لپاره ور ختم کړئ نو په هغه باندې موږ پوره پور ډیټیل سره ویډیو جوړه کړې ده په ډسکرپشن کې به ما د هغې لینک درکړی وي نو قدرمن اوریدون کو دا ویډیو ډیره فایده منه ده او ډیره مهمه ده او دا ویډیو به تاسو تر پایه ګورئ که چېرې تاسو د چا فیسبوک آی ڈی هیک کول غواړئ نو قدرمن اوریدونکو زه د ویډیو په طرف ویډیو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرائب کړئ نو مهرباني درسره وکړئ زموږ دا چینل درسره سبسکرائب کړئ تاسو په سبسکرائب باندې هیڅ نه خرڅ کیږي زموږ د حوصله افزای لپاره نو قدرمن اوریدونکو دې لپاره به تاسو ولور څه وکړئ فیسبوک ته به راشئ څنګه تاسو فیسبوک ته راغلئ تاسو به سر ته راشئ او سرچ کې به د هغه ملګري نوم ولیکئ تاسو چې غواړئ چې د هغه آی ڈی ور هیک لئ دا رقم کلیک به یې کړئ او بیا به څه وکړئ تاسو چې کله د هغه آی ڈی دا رقم راوړوه دا رقم پروفایل به درته هغه آن شي بیا به تاسو دغه لاندې دغه درې ډاټا ښکاري په دې به دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو په دې باندې دغه رقم کلیک وکړو تاسو ته به دغه دریم نمبر آپشن ښکاري فاینډ سپورټ آر رپورټ پروفایل په دې به سره دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو په دې باندې دا رقم کلیک وکړو بیا به تاسو څه وکړئ تاسو به لاندې دغه آپشن ښکاري آی وانټ ټو هیلپ په دې به دا رقم کلیک وکړئ او بیا بورډ سره په دې هیکډ باندې دا رقم کلیک وکړئ او بیا ور سره په دې ډن باندې دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو دا ډن کړه واپس به بیک شي څرنګه تاسو بیک شي قدرمن اوریدونکو واپس به دا کس په پروفایل باندې دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو دا د پروفایل دا رقم راغلو بیا به تاسو ته کوم چې د غدري لایټا ډاټا ښکاري په دې به دا رقم کلیک وکړئ او تاسو به د لاندې خلنې آپشن ښکاري فاینډ سپورټ او رپورټ پټو په دې به دا رقم کلیک وکړئ او بیا به تاسو څه وکړئ تاسو بدلتا هیډ سپیچ باندې دا هیډ سپیچ نه په دې به دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو به دا رقم کلیک وکړو تاسو به څه وکړئ بیا به تاسو زه یو بل آپشن درښایم تاسو به په هغې باندې دا رقم کلیک کړئ د څلورم نمبر آپشن دی سوشل کیسټ په دې به دا رقم کلیک کړئ څرنګه تاسو به دا رقم کلیک وکړو سبمیټ به یې کړئ څرنګه تاسو سبمیټ کړله نو قدرمن اوریدونکو بیا ور سره په نیکس باندې دا رقم کلیک وکړئ څرنګه تاسو په نیکس باندې دا رقم کلیک بیا ور سره په دې ډن باندې دا رقم کلیک وکړئ نو قدرمن اوریدونکو دا آی ڈی به هیک شي نو چې کله څرنګه تاسو د دې کس دا آی ڈی هیک کړله بیا به هغه نشي کولی چې خپله د فیسبوک آی ڈی هیک آن کړي نو قدرمن اوریدونکو د هر چا د فیسبوک آی ڈی هیک کول دا ښه کار نه دی صرف د ضرورت وخت کې تاسو دا کارولی شئ دا طریقه کارولی شئ نو قدرمن اوریدونکو چې زموږ ویډیو خوښه شوي نو مهرباني در سره وکړئ زموږ دا ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او زموږ دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ ځکه چې هغه د دا رقم ښایسته ضرور ځان څخه پیدا واخلي.